د قلب باره کې بیان شروع تقریبا 2-3 هفتو نه همدغه خبره ده چې قلب څه شی دی، روح څه شی دی، نفس څه شی دی او شیطان په قلب کې څنګه کاروايي کوي، دغه شان فرشته څنګه کاروايي کوي. بعضې اوقات انسان وایي چې یاره 2 ښه کارونه دا وکړمه نو د 2 فرشتو په منځ کې خبره شي، بعض اوقات د 2 شیطانانو په منځ کې خبره راشي، بعض اوقات شیطان او فرشتې په منځ کې راشي خبره. نو په قلب کې داسې لکه د یو کټوی هسې دا خوټ کېږي لکه مسلسل بس ګډ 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 قسمه قسم دی ورته خواتر ویلي دي، خیالات راځي قلب ته او دا لکه یو مسلسل چې کله انسان دنیا ته راغلی لومبي ځل یو خیال راځي که نه دې ته وایي خواتر. ته د شیطان د طرفه دا بیا وسوسه او ته د دغه د طرفه د فرشتې د طرفه دا بیا الهام دی چې رو مخکې دغه شي نو هغه بیا خیال جوړ شي، چې لور مخکې لاړ شي بیا اراده جوړ شي. په خواترو باندې ګناه نشته، خو چې مخکې ته بیا تانه بانه او لوی پروګرام ته جوړې او اراده کې او دغه کې نو بیا رو خبره ګناه ته راځي. خو چې هسې راغی او خیال راغی که هغه ډېر بد وي په دې وجه بعض صحابه پیغمبر علیه السلام ته رالل چې یا رسول الله داسې لږې خبرې راځي چې دا خو غواړو په دې خوشحاله یو چې اوس ښکاره شو خو په ژبه یې نه شو دوره ډنده داسې وسوسې راځي. نو رسول الله سلام ورته وفرمایل چې هذا صریح الایمان، دا خو ایمان دی چې چېرته سنین ولته او شیطان وخت نه ضایع کوي. غلل ته نه ځي چې چېرته سني، غلل ته ځي چې چېرته سي. خو دا وسوسه واچوله اوس مخکې ته هغې باندې سوچونه شروع کړل او هغه دې بړاوله، هغه دې سیواټوله بیا رو اراده شوه نو دې باندې ګناه دی. او ته الهام دی هغه دې بړاوله او هغه اراده شوه، الهام د نفلو دی چې وایي صلات التسبیح ولې نه کړو. داسې د اړه کې یو خبر راغله چې صلات التسبیح دا اوس د فرشتې د طرفه دی و دې لپاره رو پروګرام جوړې نو دا ټول ثواب دی، په اراده باندې بیا ثواب دی. دا دی معلومه کنه په اراده باندې یو نیقي سړي ته ملاویږي نو اراده د الله لاره کې د وتو لپاره کړي. بیا په دې کې دی مخکې 13 ورځو کې دا خبره کېده چې بعض اوقات انسان دا زړه ته خبره راکوشي دی بیا توجه نه کړي نو خیال په خیال سره بدل شي. کو هغه لکاسې تا ته د ګناه خیال راغی او دا به لکه مطلب د کور والا او د ښځو د بچو یا د خوراک مرک هسې د بل دنیاوي خیال یې راوستو نو هغه هم ختمېږي، هغې سره هم ختمېږي. خو د خیال نه بعد بیا حدیث نفس دی، مطلب چې ته دا خیال زړه ته راولې او هغې ماله کې سوچونه کې راکې اړې راړې نو دا اوس رو د خبره انسان خطرې ته بوځي. بیا چې د هغې نه بعد یو مرحله راځي هغې ته بیا اعتقاد وایي، لکه چې انسان بیا د عقل نه مشوره کوي. بعض اوقات انسان یو ګناه کول غواړي خو عقل ورته وایي چې مه کوه ځکه چې هلته کې خطره ده، پلانې به څه وایي یا مطلب حالات داسې نه چې ته خطره ده ته مه کوه. نو بیا په دې کې بعض اوقات دی یو مثال ورکړی دی چې لکه دا سوال یې اوچت کړی چې یاره دا په نیت باندې ګناه شته یا په نیت باندې دا ثواب دا ولې دی. نو دې مثال ورکړی چې لکه یو سړی دی او هغه اراده وکړي چې سبا له به د غرن نه شپې هغه سملي او هغه اراده وکړي چې یاره سبا له به پلانې سړی وژنمه او ښه مکمل اراده یې هم کړې وي او تیاری یې هم کړې وي او په دې شپه کې د مرګ وشو نو دی به په دغه نیت باندې د حشر کېږي ځکه چې د مکمل اراده یې سره هر څه کړو، پلانینګ هر څه کړو. او بل کس دی هغه د نیکۍ نیت کړی دی نو هغه حشر به هم په دغه نیت باندې کېږي. د دې د وجې هغه حدیث شریف کې راځي چې یاره هغه داسې مؤمن نه بل مؤمن قتل کوي نو کوم کس چې قتل شو نو هغه هم دغه دی ګناهګار دی او کوم کس چې قتل کړی دی هغه هم ګناهګار دی. یو هم ټوپک راواغسته بل هم ټوپک راواغسته یا یو څخه هم توره ده بل هم توره ده په جنګ شو دې ته یو یې ټتل کړ الحمدلله. دې چې ټاتله مټول دواړه چې دي دا ګناهګاران دي. مټول شهید نه دی و شهید ولو چې هغه د هغه څه اراده یا څه دغه نه وه دی بل پرې ظلم کړو.
هغه دواړه راغلو د یو تس دغه په قسمت چې هغه ته وچې هغه مطلول کېږي دا کېږي دغه نیټه پوره وه بل بد شه تنې دواړو دا اراده تړلې وه اے اراده تړلې وه چې بي به ختموم بي اراده تړلې چې اے ختموم اوس دی چې اے بي ختم شه نو دواړه دغه دي نو بیا د هغې نه بعد ظاهره خبره د انسان ذهن کې دا وي چې یاره دا آیا د شیطان دا فتنه یا د شیطان دا چې کوم وسوسې دي دا مکمل مطلب زیرو ته راتلی شي نو دې کې د شیطان د وسوسو هم قسمونه دي نو بعضې څیزونه خو زیرو ته راتلی شي بعضې څیزونه زیرو ته نشي راتلی مطلب موږ د ذکر اذکار د دعاګانې کوو که نه نو ټیک د دې سره وقتي طور باندې بعضې څیزونه وقتي طور باندې ختم شي بعضې څیزونه مکمل ختم شي نو د هغې تفصیل دی چې کم کم څیز مکمل ختمیږي کم څیز نه ختمیږي بیا وایي چې یاره قلب چې دی لکه زمونږ خیال کړي قلب هغه حضرت صاحب وایي چې پل مې توله پل مې ماشه که نه خیرونه اړیږي راړیږي نن زمونږ ښه څیز تړو شي بل ته هم دغه ده چې اولټ پلټ وانې چیز چا په یو ځای نه دغه کېږي د قلب معنی دا ده نو د هغې اوس موجوده چې کوم نن مونږ کومه خبره کوو نو هغه همدغه څیز دی د هغې څیز یو کنټینیویشن دی لکه پروني دغه کې مونږ ویلو چې بعضې قلب وي هغه د تقوا رڼا په هغې کې وي په هغې قلب کې دننه نو کله چې یو وسوسه راشي یو خواطر راشي نو د هغې چې کوم دننه په قلب کې کوم کارکردګي ده کومه کاروایي ده او شیطان په هغې کې څنګه انوالو دی یا مطلب روح او نفس او دغه څیزونه ټول چې څونه دي عقل پکې څنګه دی نو د هغې ځان له سچویشن دی د هغې کیمسټري جدا ده بانډنګ یې جدا دی که نه او نن چې کوم بیا هغې پسې دویم قسم قلب دی چې په هغې کې نفساني خواهشاتو نه ډک قلب وي نو د هغې کې شیطان وسوسه راشي نو هغه څنګه راځي او هغه څنګه انټریکشن کوي لکه عقل سره روح سره او نفس سره او د نورو څیزونو سره نو هغه ځان له کیمسټري ده نو همد هغې نه به مونږ نوې خبره بیانو بسم الله الرحمن الرحیم مختلف خواہشات والے قلوب کی مختلف حالتیں بعض دلوں کا حال تو تمام شہوتوں میں یکساں ہوتا ہے بعض دل بعض شہوتوں میں ملوث ہو جاتے ہیں اور بعض شہوتوں کے قریب بھی نہیں جاتے دا اوس بل قسم قلب لے چې لکه پارشل لے بعض چیزوں رخت ځي بعض چیزوں ته نه ځي مثلا بعض لوگ عام معاصی سے اجتناب کرتے ہیں لیکن جب کوئی حسین صورت نظر پڑتی ہے تو انہیں ضبط کا یارہ نہیں رہتا اور وہ عقل و خیرت سے بیگانہ ہو کر اس گناہ میں مبتلا ہو جاتے ہیں بعض لوگ اقتدار جاہ اور منصب کے اتنے بھوکے ہوتے ہیں کہ جب بھی ان چیزوں کے حصول کی کوئی صورت پیدا ہوتی ہے وہ دیوانہ وار اس کے پیچھے دوڑتے ہیں بعض لوگ اپنا عیب نہیں سن سکتے اپنی اہانت برداشت نہیں کر سکتے اگر کوئی ایک لفظ بھی کہہ دیتا ہے تو وہ غصے سے آگ بگولا ہو جاتے ہیں بعض لوگ اپنی عام زندگی میں تقوی و طہارت پر عمل پیرا رہتے ہیں لیکن جب روپے پیسے کی لین دین کی بات آتی ہے تو تقوی تقدس کی تمام قبائیں چاک کر ڈالتے ہیں بعض لوگ اپنی عام زندگی میں تقوی و طہارت پر عمل پیرا رہتے ہیں لیکن جب روپے پیسے کی لین دین کی بات آتی ہے تو تقوی و تقدس کی تمام قبائیں چاک کر ڈالتے ہیں اور مال پر اس طرح گرتے ہیں جس طرح کتا بچی ہوئی ہڈی پر ٹوٹتا ہے ان تمام دمڑی جائے چھمڑی جائے دمڑی نہ جائے ہاں نہ پوچھ چھمڑی جائے دمڑی نہ جائے دمڑے پخوا په روپۍ کې به 64 پیسې وي او په یو پیسه کې به 2 دیلې وي تاثیرې به ورته وي او څلور به دمړي وو نو دا چې سلمان خو دې رانه وځي و چې دمړی خرچ نه شي دمړي جائے چمړي جائے دمړي نه جائے مطلب نور جسمانی مجاهدې ته خو تیار یم او د پیسو کې ان تمام معاصی کا ارتکاب انہی دلوں سے ہوتا ہے جن کے ارد گرد ہوائے نفس کی دھوئیں کی دبیز چادر چھا جاتی ہے اور بصیرت کا نور مدھم پڑ جاتا ہے
حیا اور ایمان رخصت ہو جاتا ہے اور وہ لوگ شیطان کے منشا و مراد کی تکمیل میں لگ جاتے ہیں۔ تیسرا قلب، خاطر شہوت اور خاطر ایمان کے درمیان۔ قلب کی تیسری قسم وہ ہے جس میں ہوائے نفس کے خواطر پیدا ہوتے ہیں اور اسے شر کی طرف بلاتے ہیں۔ اس د نفس خواهشاتو ته هوای نفس وایي. قرآن دې مرادي یعنی تاسو هغه ترس لیدلی دی چې هغه خپل خواهش نفس چې دی هغه خدای جوړ کړی دی چې څه ورته نفس وایي هغه کوي. دې ته نه ګوري چې آیا دا جایز دی ناجایز دی ټیک دی غلط دی الله رسول د دې متعلق څه حکم کړی دی نه دی کړی. نو دغه ترس متعلق قرآن کې راځي آیات خو اسمات هوا النفس الا چې هذا الهو هوا تا آیا هغه ترس تاسو لیدلی دی چې هغه خپل نفس چې دی هغه چې خواهش نفس چې دی هغه خدای جوړ کړی چې څه ورته نفس وایي هغه کوي. قلب کی تیسری قسم وہ ہے جس میں ہوائے نفس کے خواطر پیدا ہوتے ہیں اور اسے شر کی طرف بلاتے ہیں۔ اسی وقت ایمان کے خواطر آتے ہیں اور اسے خیر کی طرف بلاتے ہیں۔ نفس اپنی تمام تر شہوتوں کے ساتھ شر کے خواطر پر آمادہ نظر آتا ہے، شہوت کو تقویت دیتا ہے اور لذت خیزی و عیش کوشی کے فضائل بیان کرتا ہے۔ عقل خیر کے خواطر کی مدد کرتی ہے اور شہوت کی برائی کرتی ہے اور نفس کو بتلاتی ہے کہ یہ کام جہالت کا ہے، بہائم اور درندوں کے افعال کے مشابہ ہے، کیونکہ بہائم اور درندے ہی انجام کی پرواہ کیے بغیر شریر پر گر پڑتے ہیں۔ نفس عقل کی نصیحت پر مائل نظر آتا ہے تو شیطان نفس کا پیچھا چھوڑ کر عقل کے پیچھے پڑ جاتا ہے اور اس طرح شہوت کے دواعی کو تقویت پہنچاتا ہے۔ شیطان عقل سے کہتا ہے کہ تو خواہ مخواہ اپنے نفس کو کیوں تنگی میں مبتلا کیے ہوئے ہے، تو نے اپنی خواہشات بالائے طاق کیوں رکھ دی؟ کیا تیرے ہم عصروں میں کوئی ایسا ہے جو خواہشات کا مخالف اور اپنی اغراض کا تارک ہو؟ ان کے حصے میں دنیا کی لذتیں ہیں اور تیرے حصے میں تنگی ہے۔ وہ خوش نصیب ہیں، تو محروم القسمت، بدبخت اور مصیبت زدہ ہے۔ دنیا کے لوگ تیرا مضحکہ اڑاتے ہیں اور دوسروں کی مثال دیتے ہیں، جنہوں نے میرے بتلائے ہوئے راستے پر چل کر بڑے بڑے منصب حاصل کیے، تو ان کی راہ کیوں نہیں چلتی؟ کیا تو فلاں عالم کو نہیں دیکھتی کہ وہ فلاں فلاں کام کرتے ہیں؟ اگر یہ کام برے ہوتے تو وہ کیوں کرتے؟ نفس شیطان کی طرف جھکتا ہے، اسی وقت فرشتہ نفس کا راستہ روک لیتا ہے اور اسے بتلاتا ہے کہ جو شخص حال کی لذتوں کے حصول میں معال اور انجام سے بے پرواہ ہو جاتا ہے تو وہ تباہ و برباد ہوتا ہے۔ کیا تو ان چند روزہ لذتوں پر قناعت کر کے جنت کے دائمی نعمتوں اور لذتوں کو چھوڑنے کے لیے تیار ہے؟ کیا تجھے شہوت پر صبر کے مقابلے میں دوزخ کے عذاب کی تکلیف سہل نظر آتی ہے؟ لوگوں کی اتباع مت کر اور شیطان کے فریب میں مت آ، دوسروں کے گناہ تیرے عذاب کی تکلیف کم نہیں کر سکتے۔ اگر تجھے سخت گرمی اور لو کے زمانے میں آرام دہ ٹھنڈا مکان میسر آ جائے تو کیا تو لوگوں کا ساتھ دے گا یا اس مکان کو ترجیح دے گا جہاں نہ سورج کی تپش سے جسم پگھلتے ہیں اور نہ گرم جھونکے بدن جھلساتے ہیں؟ دنیا میں تیرا حال یہ ہے کہ سورج کی گرمی تجھے برداشت نہیں، دھوپ میں تو کھڑا ہو نہیں سکتا، پھر معلوم نہیں دوزخ کے خوف سے کیا چیز مانے ہے؟ کیا دوزخ کی حرارت سورج کی حرارت سے کم ہے؟ اس نصیحت سے نفس فرشتے کی طرف مائل ہو جاتا ہے۔ غرض یہ کہ فرشتے اور شیطان کی کشمکش جاری رہتی ہے اور وہ اسی کشاکش کے درمیان اپنی عمر کی منزلیں طے کرتا رہتا ہے۔ بعض اوقات شیطانی اوصاف غالب آ جاتے ہیں اور نفس بالکلیہ شیطان کی طرف مائل ہو جاتا ہے، اس کا معاون و مددگار بن جاتا ہے، رحمانی گروہ سے اعراض کرتا ہے اور اس کے اعضاء سے وہ تمام اعمال صادر ہوتے ہیں جن پر ازلی تقدیر نے مہر ثبت کر رکھی ہے اور جو اسے اللہ سے دور لے جاتے ہیں۔ ملکوتی صفات غالب آتی ہیں تو نفس شیطان کے جال میں نہیں پھنستا، اس کے فریب کا قلع قمع کر دیتا ہے، دنیا کی فانی لذات کو ترجیح نہیں دیتا۔
आखिरत के कामों में सुस्ती का मुजाहरा नहीं करता, बल्कि रहमानी गरोह की अताअत करता है और उसके आज़ा से वो आमाल सादिर होते हैं जो रज़ाए इलाही का बाइस हों, और ये भी तकदीर अज़ल ही के मुताबिक होता है। क़ल्बुल मुअमिनी बैन अस्बअैनि मिन अस्वाबिउर रहमान, यानी द मोमिन क़ल्ब चले दा रहमान द दो गुतो तरमेन ज़रे में इसी कशमकश की तरफ इशारा है जो दोनों फ़रीक़ों के दरमियान जारी है। इसी तरह के क़ुलूब किसी एक ग्रोह की तरफ मुस्तकिल तौर पर माइल नहीं होते, बल्कि उनमें इनक़लाब और तग़य्युर का अमल जारी रहता है। क़ल्ब आलम ग़ैब और आलम ज़हूर के दरमियान वास्ता है। क़ल्ब आलम ग़ैब और आलम ज़हूर के दरमियान वास्ता है। तोआत और मासी सब ख़ज़ाना ग़ैब से आलम ज़हूर में आते हैं। तोआत और मासी सब ख़ज़ाना ग़ैब से आलम ज़हूर में आते हैं और क़ल्ब उनके दरमियान वास्ता बनता है, क्योंकि क़ल्ब मलकूत के ख़ज़ाइन में से एक ख़ज़ाना है। अरबाब क़ुलूब इसी ज़हूर से क़ज़ा व क़दर की मारिफत हासिल करते हैं। क़ज़ा व क़दर मतलब दा आगदी लोहे महफूज आगा चीज़ कम मखी खबर है तदबीर का ना जैसे तदबीर के लगा दी। हाँ खुदे की वो खबर अदा सीधा सड़े नहीं शी वेले कि भाई तदबीर की दाली चलो नुमा यो सड़ी टतल होता। हाँ अगर वही जमा टतल सेट होती तो मारा पर तदबीर की लिचलू चेतवा टतल चे ना अल्लाह ता मुस्तकबल और हाल और माजी द्रे वाड़ा दा अल्लाह पर मंग से दासी दी। अल्लाह ता दा पता वाय चे दा सड़े बा पखपल इरादे पखपल इख्तियार सरा दा बल सड़े टतल तई नो अल्लाह आगा वह उलीटा ता माता अलू मालूम शवा चे दी सड़ी दा अबालोटा वो अल्लाह ता दा मख्तना आगा जम आगा वखना चे महलूम महफूज चे हो चे दा सड़े बा दा टार पखपल इख्तियार सरा तई दा सड़े बा पखपल इख्तियार सरा गला तई दा सड़े बा पखपल इख्तियार सरा हज लजी नो दा ची किस्मत ली वो अल्लाह अलू लितलू चे अल्लाह ता दा पता वा चे दे बा दा टार तई दा अल्लाह दा पारदा सोचे इट इज डन दा शेवे दे मुन दालो पता वही दगा दे बात करे दा वही नो तदबीर क्यों ताला नूली चले ताला वक्तन जमन बरबो ताला वक्तन मा बोले दा टार को खुदा अल्लाह मख्ते ने ली तिली दी नो जटा माउटा ना अल्लाह मख्ते ता तो ता दा टार चले दे जटा अल्लाह ली तिली दी तब दा टार के वो चून दी अल्लाह ता आगा वक्त मालूम हुआ मुन दा उस मालूम हुआ जज एग्जांपल बरा कत्ल वाला जज वाला څنګه जज वाला سویلو چې هغه یو کس قتل کوي نو هغه جج والا کې ستاسو به کوله که تاسو ته یاد وي تاسو مال اگزامپل جج والا راکړو چې جج فیصله کوله د مرګ والا دل به سزا موت ملاويږي نو هغه دغه شان څه کیسه و چې عثمان خپل اراده تاسو د اگزامپل عثمان زین دي نشته دا क्योंकि क़ल्ब मलकूत के ख़ज़ाइन में एक ख़ज़ाना है। अरबाब क़ुलूब इसी ज़हूर से क़ज़ा व क़दर की मारिफत हासिल करते हैं। दे नमक की पूरा पदी माने बहस शवे दे और आगे खुलासत दादा कि कल इंसान क़ल्ब चिदे द पदमान रूहानियत गालिब शी और दुनियावी शहवतुन नदी खाली शी नदी दासे मिसाल दे लका पत्तो दशपे चित्र पर यो झील की और तालाब के तो गोरे और वगो सफ़ावी गदले नीवी गंदा नीवी نو د بره د سپوږمۍ چودوي چند عکس پکې ښکاري نو دغه شان لوح محفوظ چې دی که نه چې کوم کې لکه ټول هر څه لیکلي شوي دي ملکوت د فرشتو عالم چې دی هغه ټولې فیصلې خو الله پاک د فرشتو حواله کړي او ټی دغه ټی نو د چا د اړه چې دومره صفا شوی یا دغه شوی نو هغې ته هغې فیصلو دغه کېږي چې قضا قدر څه دغه کېږي څه فیصله کېږي بعضو بزرګانو نه دغه دا مې اورېدلي دي چې دا دغې وې نو مونږ لکه زمونږ روحونو مونږ ته یاد دي چې زمونږ چې دغه من ربک څنګه قالو بلا نو دا مونږ ته هغه جواب هم یاد دی
او پلانې مې یادې چې پلانې ځای او پلانې ځای لکه دې سنوي چې اینه صفا شي کوئی دل میں نظر اپنی کوئی جلوہ ڈری ہو جی یہ شیشہ نہیں خالی کچھ اس میں پری ہو جی هغه ته خدا داسې ځایونه دي چې په چا باندې تېرېږي هغه ته پته لګي اوس ته خوب وینې سره در سره بل ټس ناست دی ته هغه خوب چې منډې وې هغه خوب چې باچا جوړ شوی هغه خوب چې چرته روانې بس دی چا سره جډړه دی انټرویو ورته سړی در سره ناست دی هغه ته پته نه لګي نو دغسې چې وروڼه چا دغه شي هغه حد ته ورسي صفا شي نو بعضو دغه چې دي الله پاک هغه فیصلې په هغې باندې چې ټمبره کېږي مثلا د یو قوم د غذا فیصله د یو قوم د ورکولو دغه فیصله یا فرشتې څه وایي یا څه وکړل الله ورته څه دغه ورته چارج ورته چې څه وټوي نو دا هر چا باندې بیا چا باندې ډېرې چاله دي خو په دې چې هغه زړه عینه شي دوی وایي چې لکه د هغې لوح محفوظ او د قلب په منځ کې زموږ په منځ کې هغه حجاب دی لکه اوس موږ ته پته نه لګي خو په داسې حالت کې هغه حجاب اخوا شي نو چې په لوح محفوظ کې څه لیکلي وي نو هغه د په قلب کې راشي د دې مثال داسې دی او دې حضرت صاحب موږ له یو مثال راکړو هغه چینیانو او د رومیانو والا داسې صاحبو چې یو بادشاه مقابله کوله چینیانو او رومیانو د خپل فن په منځ کې پرده واچوله یو طرف ته چینیان اړم شو هغه یې نقش و نگار جوړو عجیبه نقشونه نگارونه او رومیانو یا چینیانو خو یو درب دیوال سیټل کو سپاټ کوی ایس هغه یې څه نه کول چې پردې لرله د منځ نه چې څه دې طرف ته و هغه طرف ته نو ذکر حد سے سیقل کامل ہوا جلوہ فرما وہ میں کامل ہوا سیقل پیجنے دا چلولو سیقل نا قلی نا ذرق حق سے سیقل کامل ہوا دا ترامبی لوخی سخائی خرابی او دې دغه چې وشي قلعې وشي نو هغه پړک وایي تا ته پکې دغه ښکاري عامه ډاټه کې نه ښکارېږي ماربل چې درته خپل شټل یا دغه ښکاري نو چې دا اړه صفایي نو ذکر حد سے سیقل کامل ہوا د الله یاد سره ذکر سره زړه بالکل کامل قلعی شو صفا شو جلوه فرما وہ مہی کامل ہوا اوس په چې دغه شو نو هغه الله پاک معرفت اغار سپاچه اوسه ته وینې لږ سپین مې جسن اجج ما تاسو کیسه یاد شو تاسو دا ویلو چې یو کس که قتل وکي نو هغه نه پس جج دا غي خلاف فیصله ورکړي کنه سزا موت نو که بای چانس دی جج ته میاش مخ کې پته ولګي چې دا کس به دا قتل کوي او ولان سرولي کی کنه نو ته صرف خبر پیدا شوی دی کار خو خپل وخت کې مغه شان بکی نو دام داسې د چې پیلولی کلی شو خو کله خو مغه وکنال تکي نو خپل اراده سره الله پاک دې دنیا کې هر چاله اختیار ورکړی دی چې ته خپل اختیار خاوند دی فمن شاء فليؤمن فمن شاء فليكفر الله وای فمن شاء فليؤمن فمن شاء فليكفر ان اعتدنا للظالمين نارا الله پاک وای چې چاړه غواړي یا د کافر شي چاړه غواړي یا د مؤمن شي اختیار دی لارې دواړه خولې دي د دواړو انجام هم خولې دي چې دا د اسلام لاره ده یا د حق لاره ده د کفر لاره ده دا ناحق لاره ده دا ټیک ده دا غلط ده اوس تاله اختیار درکړی دی چې ته په ټمه باندې شي ورسېږي ته دا اختیار یې سلب کړی وی نو بیا خو تو عبدالقادر جیلانی وی او زه شهاب الدین سروردي وم و یو دیوال وایي چې زه ګناه نه کوم یو ړوند وایي چې زه بلې ښځې ته نه ګورم پردۍ ښځې ته دغه څه کمال دی دا ہو چې جوانی ہو اور حسن ہو اور دوسری طرف سے دعوت ہو
اور پھر یوسف علیہ السلام کی طرح ہے معاذ اللہ سے ڈرتا ہوں چوزدہ دغنی ہاں دغی وی نن دی دوی دیتیا نہ چوڑی دیتیا چچا ساسی نہ واپس ہاں نو په دې وجه الله پاک اختیار ورکړی دی نو دغه سي دا دغه چې دی او هر چاته الله پاک هغه وخت پته وه چونډې زمونږ علم ناقص دی مونږ ته الو پته ولګي چې هغه عمل سرزد شي هغه وشي نو مونږ به خبر شو او الله لپاره هغه معلوم وه نو یو سړی دا وایي چې نه دا نه ده چې الله لیدلی ده نو ځکه دې سړي ټار وټه نه دا سړی به دا ټار ټی نو ځکه الله لیدلی دي او ولې به ټی چې الله ولې اختیار ورکړی قتل تاسو چې دا قاتل نشي ویلې چې میاش مخکې لیکل او جج بای چانس نو ځکه هغه ګناهګار دی ګناهګار هم دغه دی صرف هغه ته ټایم نه مخکې پته ولګېده ارباب قلوب اسی ظہور سے قضاء و قدر کی معرفت حاصل کرتے ہیں جو لوگ جنت کے لیے پیدا ہوئے ہیں ان کے لیے طاعت کے اسباب مہیا کر دیے جاتے ہیں اور جو دوزخ کے لیے ہیں ان کے لیے نافرمانی کے اسباب پیدا کر دیے جاتے ہیں اور برے رفقا کی صحبت عطا کی جاتی ہے اس کے دل میں شیطانی وسوسے پیدا کیے جاتے ہیں شیطان اللہ کی رحمت اور اس کے کرم کا حوالہ دے کر بہت زیادہ بیوقوف بناتا ہے اور یہ بھی کہتا ہے کہ ابھی زندگی پڑی ہے گناہ کیے جا توبہ کر لینا